حضرت امام شافعی رحمت الله تعالی علیه فرمای شیخ عبدالله قدیلوی رحمت الله علیه لیکلی دي چې زه د امام محمد صاحب میلمه سوم د استاد امام محمد صاحب چې میلمه یې سوم د شپې ما سر ولګاو حضرت مطالعه کوله مطالعه سره اول سواره څراغ بلکو اول سواره څراغ مړ سار مې ورته ویل چې حضرت اول سواره د څراغ ولګاو بیا د څراغ مړ کو دول هو چې څراغ مې لګاو مطالعه به مې کوله بیا چې به مې داسې سر ولګاو خوب مې نه کاوه له دغو مسائلو د احادیثو د قرآن عظیم شان به مې استنباط د مسائلو کول بیا به مې څراغ مړ کړو ځکه تیل ډېر کم دي که مې څراغ لګولی پرې کوی بیا ما ته بل وخت کار نه راکوي نو څراغ به مې د تیلو د کموالي له وجې راته مړ کړو او فنن شپه کې مې 2000 مسائلې د الله جل جلاله په قدرت سره استنباط د مسائلو امام شافعي صاحب رحمت الله علیه امام محمد صاحب ته راغی ورته ویل سبق وایم دورت ما سره وخت نسته زه سهار دلته دغه کلي کې سبقان وایم بیا سبقان خلاص کم بیا غبل کلي ته ځمه په دغه دابه او قچر او اسبه باندې مزل کوم ټیم نسته را سره امام شافعي صاحب مبارک څه ورته وایي وای خو سله دې کلي ته بل کلي ته روان سي پر لار باندې چې ځې پر د دابه پر سیره سبق راته وایي زه بیا ارومه د هغه خواري وه د دغه خواري وه او ټول بزرگان او اولیاء وو ځکه بزرگان او اولیاء وو چې دونه کمال او دونه تصنیفات سړی په زندگی کې خوراک هم کوي عبادت هم کوي له یو چا سره یو مجلس هم کوي د کور خو به هم یو ژوند وي د هغه باوجود دونه خدمات د خلکو څنګه کول وای دا ټول اولیاء کرامو دا ټول بزرگانو دغه بزرگان چې دا نن زمانه کې خلک له بزرگانو انکار کوي دغه اولیاء چې دا نن زمانه کې خلک له اولیاء انکار کوي دغه کرامت چې دا نن زمانه کې خلک له کرامت انکار کوي دا اولیاء بزرگان خاوندان دي کرامت وو ولی علماء صوفی کرام فرمایي چې و دغه نه ډیر لیکنې ته تاسو تعجب مکوئ ولی د عام انسانانو چې خاوند ولایت نه وي او خاص انسانان چې خاوند ولایت وي لکه امامان مبارکان دي دوی شاګردان تر علماء دیوبند تر هغه له مخه علماء بلخ او علماء افغانستان داسې کوم کار کاوه عام خلق په طول د زمانه کې کار کوي دا علماء ما خبره پیږي بزرگان په عرض د زمانه کې کار کوي ما او تاسې په غانټه کې په شپېته منټه کې په طول باندې څونه کار کوو هغه په شپېته منټه کې د شپېتو غنټو په عرض کې کار کوي هر منټ یې غانټه وي دی ځکه الله په خواري کې بیا دا برکت واچول چې دغه حال ته ورسېدل او بزرګي په داسې اندازه کې ده مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه سره یو ملګری د روان دی له یو جیلر سره کار ده جیلر ته ورځي طالب ورته وایي حضرت دا کرامت اولیاء اوس حق ده که نه ده حق که حق نه په کتابو کې ولې راغلی ده قرآن عظیم شان کې ولې راغلی ده احادیثو کې ولې راغلی ده او که حق وي بیا حجت ولې نه ده دلیل ولې نه ده علماء ما خبره پیږي شاید تاسې مې شازم دی قرار بیانوم انشاءالله تاسې هم به پیږئ بیا حجت شرعي ولې نه ده مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه ورته وایي ما او تا چیرې روان یو ولا جیلر سره م کار د جیلر کور ته ورځو وایي تر هغې ځکې پورې به څونه لار وي وایي 200 ګامه لار به وي وایي احتمال د زیادت او د کمبود لري وایي هو وایي درځه ورېسي د جیلر کور ته ورنږدې سو طالب ته ویلی اوس څونه لار پاته ده ول 4 ګامه ول احتمال د زیادت او د کمبود لري دور تل نه ول دغه مثال ده د کشف دی ولی هغه مثال دغه مثال د کشف دی نبی هغه مثال د کشف دی ولی دی ولی کشف ځکه حجت نه ده حق ده حجت ځکه د ولی شی لري ویني احتمال د خطای فکی وي نبی شی له نږدې ویني احتمال د خطای نه وي ځکه د نبی کشف حجت دی ولی کشف حجت نه ده او ګوري دا د الله تعالی جل جلاله دی فار درته وایم د خدای دی فار چې د موږ فخوانی علما څنګه خلک وو
ادب یې څنګه وو ولایت یې څنګه وو او سی ولی نسی بزرگ نسی ولایت ته ونه رسیږي د دین خدمت تر باندې ټکې ده د توا ټکې ده سی وبې نه کې